السلام علیکم دوستان، امید لرم چې ښه او د شات جامې مو پرته نه. دوستان، نن غواړم درته وښیم چې څنګه په موبایل کې کلی لاینکس انسټالولی شو. نو د دې لپاره تاسو دوه پروګرامونو ته ضرورت لرئ. باید تاسو لومړی دا انسټال کړئ. اول termux او دوهمې چې ده هغه نت هنټر په نوم باندې ده. نت هنټر کیکس په نوم باندې اخري پروګرام د تاسو وینئ. نو د دې دواړو پروګرامونو لینک به زه ډسکرپشن کې درته ولیکم او د هغې ځای تاسو یو کلیک باندې کولی شئ انسټال یې کړئ. ښه خبره دې چې کېده چې تاسې باید چینل سبسکرایب کړئ، ځکه چې موږ ته معلومات وي چې څوک دې موږ ویډیوګانې خوښوي نه یې خوښوي، ګوري نه یې ګوري، تر څو موږ مخکې نورې ویډیوګانې درته جوړې کړو. او که داسې نه وي نو په دې پوه شئ چې همدغه ویډیو ده او خلاص او خیر. ښه لومړی راځو د termux د انسټال لپاره پلی سټور ته راځو. پلی سټور مو چې کله خلاص کړو، پلی سټور کې دلته ورته لیکو چې termux دا پروګرام د termux ما خو تیار انسټال کړی، تاسې به یې انسټال کړئ. یو او دوم تاسې کولی شئ نت هنټر له دې ځای نه مې انسټال کړئ. نت هنټر کیکس له دې ځای نه یې انسټال کړئ. د سر کې چې د BVC سکیور د دې ځای نه مې انسټال کړئ او د دې خپل ویب سایټ د له هغې ځای نه پلی سټور د له هغې ځای نه یې انسټال کړئ. زه سټور درته ښیم، سټور لینک به هم درته درکوم په نت هنټر کلی نت هنټر. ښه دغه لینک به هم زه ډسکرپشن کې درته ولیکم او د پلی سټور لینک کې چې دغه د سټور نت هنټر دغه ځای نه اول سټور ډاونلوډ کړئ. سټور مشکله ډاونلوډ کوئ په لاندې شکل کې تاسو ته نت هنټر درته ښیي. نت هنټر بل دې ځای نه بیا ډاونلوډ کړئ. خو اسانه طریقه یې همدغه ده چې تاسې ګوګل پلی سټور نه هم ډاونلوډ کولی شئ. ښه اوس راځو termux خلاصو او انسټالیشن طریقه پروسس مخ ته وړو. د انسټالیشن لپاره هم کله چې termux خلاص کړم، زه د دغه صفحې ویب سایټ لینک په کمنټ کې درته لیکم. دغه د نت هنټر چې ده روټ ته ضرورت نه لري. البته د نت هنټر د انسټال لپاره کلی لاینکس دغه صفحه ده او د کې مکمل انسټرکشن لیکل شوي دي. کوم چې مشکل لري بیا هم موږ نه پوښتنه کولی شي. دا کمانډونه یو کاپي کړئ له سر نه. termux storage به اکسس ورکړئ، کاپي پیسټ انټر. یس صحیح. بیا به راسئ دوم کمانډ به کاپي کړئ چې wget پیکیج تاسې انسټال کړئ. پیکیج انسټال wget. د دې لپاره به تاسې دا کمانډ کاپي کړئ. دا مو چې کله پیسټ کړ wget هم انسټال کړ، تیار انسټال ده پیکیج انسټال wget. ښه دا چې کله انسټال شي دې نه به راسئ دریم کمانډ د نت هنټر انسټال ده termux لپاره. البته کاپي دا کمانډ به کاپي کړئ او پیسټ به کړئ. پیسټ انټر. صحیح. دا یو وار ما انسټال کړي دي ځکه زر کېږي او هغه نه وروسته به راسئ. دلته یو شی دلته باید په یاد ولرئ، termux چې کله تاسې دا پورته کمانډ ورکړه تاسې یو فایل ډاونلوډ دلته که LSCO دلته موږ تاسې ته install-nethunter-termux په نوم باندې یو فایل راغلی ډاونلوډ شوی ده. نو د دې فایل په همدې ځای کې کار نه کوي، دا باید موو کو سټوریج ته. موږ تاسې مخکې یو فولډر وینو د سټوریج
storage. په بیخي سره دا سټوریج په نوم باندې فولډر تاسې وینئ نو د دې د موو کولو لپاره به ولیکئ MV ما یو تیار مخکې هغلته سته کې یو فایل همدغه انسټال ټیب به ووایه سټوریج ته به یې کړئ سټوریج ته چې کله موو کړو بیا به لاړ سئ سټوریج ته به داخل سئ سټوریج ته چې کله داخل سوی هلته به LS کې LS کله چې تاسې وګورئ install-nethunter-termux په نوم باندې فایل راغلی ده اوس به دغه termux فایل چې ده دا به ایگزیکیوټینګ فایل ته واړوئ یعنی انسټالیشن فایل ته به واړوئ ایگزیکیوټینګ فایل اړولو لپاره به تاسې داسې ولیکئ کمانډ کاپي شته هغلته کمانډ کاپي کې پیسټ یې کړئ صحیح د chmod +x install-nethunter-termux انټر اوس یې وګورئ LS یې کوي install-nethunter-termux چې ده هغه اوس شفتالي رنګ ته اوښتی ده نو اوس دا څنګه څه انسټالیشن فایل څه که چېرته م کمانډ نه یادېده نو تاسې کولی شئ دې جینۍ کاپي کې یې ګورئ صرف یوه نقطه سر کې غواړي نور همغه فایل ده د هغه فایل نوم به ورکړئ مثلا زه ګوره لیکم نقطه /install صرف IN ما ولیکه ټیب وایم خپله راځي ورسره انټر existing root if directory found delete and create a new directory ما مخکې نه انسټال کړی ده دا فایل دا تقریبا 15 دقیقې وخت نیسي او کله چې انسټال سه انشاءالله بدون مشکل نه انسټالیږي اوله خو که چېرته مو دا فایل کاپي کړی بیا هم که کوم مشکل و تاسې کولی شئ ماته کمنټ وکړئ تر څو یې زه مشکل حل درته پیدا کړم او بله خبره انسټالیشن د ما شروع سه 1.4 GB ده دا فایل یعنی 1.5 GB تقریبا دا فایل دی چې انسټالیږي او زه به تر څو دا ویډیو دلته پاس کړم چې تر څو دا کله انسټال شي هغه نه وروسته بیا راګرځو دا پورټ کوم چې ده 9501 دغه پورټ کې استعمالوي نو اوس به راسئ چېرته نیټ هنټر به خلاص کړئ تاسې کلي لاینکس انسټال شوی ده مکمله نیټ هنټر ته چې راغلی نیټ هنټر کې به لاندې دلته پاسورډ ورته سیټ کړئ کوم پاسورډ هم چې هلته ورکړی ده او په دغه ځای کې به تاسې پورټ ورته ولیکئ 9501 پورټ ده دا پورټ به ورته ولیکئ او کنیکټ باندې به کلیک کړئ کنیکټ مو چې کله ووایي تاسې کلي لاینکس چې ده ریډي ده او هر څه چې تاسې په لاینکس کې کولی په کمپیوټر کې کول هغه دلته کولی شي دا یې ټرمینل ده دا ټرمینل خلاص او دې جنې تاسې مکمله مینیو خلاصولی شئ کوم پروګرامونه چې په کلي لاینکس کې دي هغه دلته هم تاسې کتلی شئ استعمالولی شئ امید لرم چې ویډیو مو خوښه شوي او دوستانو سره یې شریکه کړئ او تر څو موږ سپورټ هم وشي او تاسو ته نورې ویډیوګانې جوړې کړو او که دا په دغه رقم پاتې شوله نو بیا د موږ نه ویډیوګانې در پاتې دي